ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. حجی دا adjective زمانگا lecture number 2 دی. اوس په دې lecture کې مونږه د adjective د kinds مطابق د types مطابق خبر وکړو. اوکې نو ګورئ وتا ټول اول بوس مونږ څه وکړو د adjective of quality. حجی اولنې زمونږ سره راغلی adjective of quality. The adjective of quality ته مونږه descriptive adjective هم وایو. This is descriptive adjective. حجی اوس ګورئ اوس چې کوم دی د adjective of quality څه شی دی؟ ډایرکټ د دې زمونږ سره د دې نوم نه ظاهره ده چې کوالټي څه ته ویل کېږي. کوالټي مطلب پتا کې څه خوبي وي ښه وي بد وي. لکه موږ وایو چې ښه، موږ وایو خراب، موږ وایو قابل، موږ وایو نالایقه. This is called quality. Definition ته اوس ګورئ. Adjective of quality څه ته ویل کېږي؟ Adjective of quality څه ته ویل کېږي؟ Adjective of quality چې کله موږ ته یو adjective څه وښایي، موږ ته د یو څیز یا موږ ته د یو کس څه کوالټي راته وښایي، څه خوبي راته وښایي. That is called adjective of quality. لکه زه وایم چې he is a poor boy. example ته ګورئ. example ته اوس ګورئ. لکه زه وایم چې he is a poor man. دې ته ګوره this car is beautiful. نو دلته کې زموږ سره دا کوم beautiful چې راغی دا زموږ سره راغی، دا زموږ سره adjective راغی. او دلته کې چې کوم دا poor زموږ سره استعمال شو دا زموږ سره څه شی دی؟ دا زموږ سره adjective استعمال شو. ښه نو ګورئ ورته اوس د adjective of quality زموږ سره two position دي. څو position دي زموږ سره؟ د adjective of quality زموږ سره two position دي. یو چې کوم دی before noun دی او بل چې کوم دی after linking verb دی. لکه ګورئ ورته ګورئ اوس به زموږ سره adjective په کم ځای کې به راځي، مطلب په سنټنس کې به adjective of quality زموږ سره په کم ځای کې به ځای کېږي. دا به زموږ سره په کم ځای کې به راځي. د دې چې کوم دی زموږ سره صرف او صرف two position دي. یو چې کوم دی before noun مطلب د noun نه مخکې به لګېږي به، بل چې کوم دی after linking verb د linking verb نه بعد به راځي. اوس تاسو به وایئ چې څنګه before noun څنګه راځي او after linking verb څنګه راځي. نو ګورئ تاسو دې اولني example ته وګورئ. He is a poor man. نو دلته کې زموږ سره man چې کوم دی یو noun دی او د دې نه مخکې poor استعمال شوی دی او poor چې کوم دی adjective دی. نو زموږ سره یو استعمال چې کوم دی هغه زموږ سره دا شو. دویم استعمال ته ګوره after linking verb. نو دلته کې دا is چې کوم دی زموږ سره verb دی کنه او beautiful چې کوم دی adjective دی کنه. دا adjective چې کوم دی زموږ سره د verb نه بعد استعمال شو. مطلب په sentence کې زموږ سره دا صرف او صرف په دوه ځایونو کې استعمالیږي. یو before noun استعمالیږي، بل زموږ سره after verb استعمالیږي. ها اوس بل یو خبره ده چې زموږ سره ځینې adjective داسې دي چې هغه زموږ سره after noun استعمالیږي. لکه for example که زه والمه worthy او concern. لکه ګورئ ورته بل څه دی، بل ته ګوره بل دی concern. دا چې کوم دی دا after noun استعمالیږي. دا دوه adjective زموږ سره after noun استعمالیږي. اوس څنګه after noun استعمالیږي؟ دا چې کوم دی په دې باندې موږ سره کوم rules اپلای کیږي؟ دې باندې latent rules اپلای کیږي. latent rules په اپلای کیږي. د دې وجې نه دې ته ویل کیږي latinized adjective ته هم ویل کیږي. لکه څنګه ما دا خبره وکړه چې worthy او concern چې کوم دی دا زموږ سره after noun استعمالیږي
اوکے او په دې باندې کوم دی لیټن رول اپلای کیږي دا ځوان اول چې کوم دی زموږ سره په لیټن لینګویج کې افټر ناون استعماليږي نو ګور دلته کې کوم دی په انګلیش کې هم دا زموږ سره افټر ناون استعماليږي اوکے او دې ته ویل کیږي لیټنایز ایڈجیکټیو ته ویل کیږي لکه ګوره وتا this is a car worth seeing ګوره وته this is a car worth seeing نو ګوره کار چې کوم دی ناون دی کنه او د دې نه بعد چې کوم دی دا seeing worth seeing استعمال شو چې کله دا worth seeing استعمال شو نو ګوره ته دې ته ویل کیږي لیټنایز روز ته ویل کیږي یا د ایڈجیکټیو ته ویل کیږي لیټنایز ایڈجیکټیو ته ویل کیږي ورت چې کوم دی کله زمون سره اضافه پریپوزیشن هم استعماليږي زمون سره دې ته موږ ایڈجیکټیو فریز هم مته موږ وایو پوه شئ کنه اې دې کنه آسان دي اوکے جی اوس بل زمون سره د ایڈجیکټیو اف کوانټیټی دی بل زمون سره د ایڈجیکټیو اف کوانټیټی دې ته ویل کیږي quantitative adjective ته هم ویل کیږي نو اوس ګورئ هڅه ګورئ تا ان adjective اوس adjective of quantity څه ته ویل کیږي adjective of quantity د هغه adjective د کم چې موږ ته د یو سیس کوانټیټي راته وخی د یو سیس مقدار راته وخی مقدار نه مطلب څه موږ وایو دا لږ دی دا ډیر دی دا پوره دی داسې موږ وایو که نه اوکې نو مطلب دې ته ویل کېږي adjective of quantity ورته ویل کېږي څه ورته ویل کېږي adjective of quantity ورته ویل کېږي پوهېږې که نه اوکې فار ایگزامپل زه یم چې little much some enough all دې ته ویل کېږي adjective of quantity ورته ویل کېږي لکه زه یم څنګه sentence kata gore there is some sugar some ta gore dalte ki da some mangta shokai quantity rata shokai miqdar rata shokai chi dalte ki some miqdar ki sugar mawjud di some miqdar ki dalte ki zaman sara sugar mawjud di da devajna dete vele kigi sawata vele kigi adjective of quantity ورته ویل کېږي پوه شئ که پوه نه شوئ دي کنه که ویډیو ستاسو خوښه شوي نو لایک او سبسکرایب کول مه هېروئ سو فی امان الله اینڈ بیسٹ آف لک انشاءالله په یو بل لیکچر کې به ملاوي